بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ز عثمان خان یو پیر بیا تاسو سره حاضر یم نن به ز تاسو ته ډیر ضروری ټاپک باندې ځکه باس کوم چې کرپټو کرنسی کې د ټریډینګ د پاره یا د کرنسی خودو د پاره موږ ته والټس ضرورت دی او دا ډیر زیاتی ضروری نو تاسو څنګه چینه زما په موبایل کې د ټول نه پټاپ باندې یو اولنې د ټرست والټ چې دا ټول نه اهم والټ ته باندې باندې موږ ډیر ټریډ کوو دویم بیا سیف وال والټ دی دریم د کوین 98 نو په دې کې به زه تاسو ته نن خیمه چې تاسو به دا ډاونلوډ کوئ څنګه انسټال کوئ به څنګه بیا به د هغې نه پس چې کوم دی نو په دې کې تاسو به څنګه چې کوم دی نو مخکې دغه کوئ دا اکاؤنټ به پکې څنګه جوړوئ نو زه دلته کې راځم زما څخه آلریډي انسټال دی خو تاسو ته خیمه په دې کې بولي کې ټی آر یو ایس ٹی ٹرسٹ او والیٹ ٹرسٹ والیٹ چې کله تاسو ولیکئ تاسو لو به ټاپ باندې راشي دا ٹرسٹ والیٹ زما سره آلریډي انسٹال دی نو ځکه اوپن لیکي خو تاسو ته چې کله دغه کیږي نو تاسو ته به انسٹال راشي تاسو چې کله ٹرسٹ والیٹ انسٹال کوي اول دې ته به ٹرسٹ والیٹ باندې خبره کوم ٹرسٹ والیٹ چې تاسو څنګه انسٹال کوي نو تاسو ته به لکه دا خو زما سره آلریډي کلاو دی خو چې تاسو یې کله کلاو کوي نو تاسو ته به دا سکرین راشي د مخې څه چې څنګه یې کلاو کوي نو تاسو ته به دا سکرین راشي په دې سکرین کې به دې کله چې کریئټ اے نیو والیٹ او آلریډي هیو اے والیٹ نو موږ به کریئټ اے نیو والیٹ باندې وو په دې کې به چې کوم دی نو آی انډرسټینډ هغه بل موبایل کې هغه دغه مس کړی وو ما ورته خیال ونه کوم ریکارډینګ الاوډ نو هغې ته نو تور شو نو کله چې تاسو دغه ته ورسئ دی آی انډرسټینډ چې ووایئ که نه نو کنیکټ به ووایئ نو تاسو له به دا باره دغه راشي دا خدا په نمبر نمبر داسې په کاغذ ولیکئ د ځان سره ایک نمبر کې به کپ ولیکئ دویم کې به اویر ولیکئ تین کې به فلش ولیکئ چار کې به پول ولیکئ دا بیا ستاسو نه کنفرم کوي خو دا به تاسو چاله ورکوئ نه لکه دا ستاسو خصوصي دغه دی که دا ستاسو نه لیک شو چاته وښودلی شو نو هغه ستا والټ کولوالی شي نو دا چې تاسو ولیکل د ځان سره سکرین شاټ به په موبایل کې نه لئ نو تاسو به کنټینیو ووهئ کنټینیو چې ووهئ نو بیا دا تپوس کوي چې کم کوین کم یو دی نو هغه که تاسو لیکلي وو نو بیا به تاسو ته پته ما خو اوس ونه لیکل نو ماته اوس پته نه لګي نو په نمبر نمبر لکه اوس پرس که ایک نمبر چې کوم نو لکه اوس زمانه ګیر دی خو زور که بیک ته لږ لاړ شم دا به اوس را وړو په بیک اولنی کپ دی بیا اویر دی بیا فلش دی نو اولنی چې کوم دی نو کپ دی داسې به په نمبر شروع کړئ اولنی کپ بیا دویم نمبر چې کوم دی اویر دی دریم چې کوم دی نو فلش دی دا شان به په نمبر ځای که پرس که تاسو غلط وو نو دا به وایي چې غلط هم وو اوري د کما چې څنګه غلط وو نو دا وایي غلط دی وو دا بیرته کټ کا نو هغه مې بیرته کټ کو نو دغه شان ته تاسو به صحیح په نمبر نمبر بیرته وای په یک دو تین په حساب هو ډن به وای کله چې ډن وای نو بیا مخکې ا ویډیو به تاسو ته نور په بل موبایل کې وځ روانه ده ٹھیک ده کولاو شو والټ هم دلته کې تاسو کولاو شو داسې به تاسو ته اوپن شي کله چې تاسو به دې کې والټ جوړ کړئ نو تاسو ته به تاسو والټ دغه شان ته جوړ شي دا اوس ګورئ دا دی دغه په نقصان کې روان دی بټکوین په دغه کې 45,778 رکو شو $3700 کې چې کوم دی نو ایتیریم دی بین بی ځان له 511 کې دی هر سیس چې کوم دی نو دا په غورځېدو کې دی دغه شان ته به تاسو دا والټ جوړ کړئ بیا به تاسو لاړ شئ سیټینګ ته سیټینګ ته خو نه ځئ خو تاسو به سیټینګ ته لاړ شئ او په سیکیورټي کې به د دې لپاره یو پین ورکئ زما سره خو آلریډي شته خو تاسو به خپل دغه له پین ورکئ او پاسکوډ ته به هم دغه وکئ دغلته آن بیا کوئ او ټرانزیکشن سایننګ به هم دغه کوي خو چې یر د بیا نه شي چې دغه شان ته کله وکړو نو بس تاسو سره به دغه جوړ شي بیا که تاسو وایئ چې دې ته به موږ لکه دې کې خو څلور کوینونه ایله دي نور کوینونه به ورته موږ څنګه خېجو نو په دې بر سر کې په دې رایټ سایډ باندې د دې بیټرۍ د نشان لاندې یو آپشن دی په دې ځای کې چې ته کم کوین ورته خېجې نو خالی هغې له دا شیز دغه شان ته دغه کوه آن کوه پی نو دا کوین به ورته خېجي برس که زه ورته دا کوینونه روان کړي دي ماته خېجو مو ورته نو دا کوینونه وته دغه شان ته آلریډي وخته او هغه دا ویدي زموږ سره رال کم چې وته موږ وسو خېجوون که بیا وایي چې ماته به څوک پنډ څنګه رالیږي لکه په دې ویډیو باندې که 1000 لایک پوره شو نو موږ به 10 دغه چې کوم دي دا څه شی وته وایي ٹرون کوین به چې کوم دي دا ٹرون کوینه دا به موږ 10 کوینونه هر یو کس ته به ټرانسفر کوو 10 کوینونه صرف ستاسو د دغه دپاره د څه شی وته وایي دا حوصله افزایي دپاره 10 کوینونه تاسو به بیا موږ ته چې کوم دی نو د خپل دغه به دا ریسیو بټن چې ووهئ نو دا نشان به راشي او دا به کاپي کړي او موږ ته به د دې دا لینک بیا راولېږئ نو موږ به هر یو کس ته 10 ٹرون کوین چې کوم دی دا به ورته موږ ټرانسفر کړو بیا صحیح ده ستاسو د حوصله ضایع دپاره صرف
مونږ به 10 10 ټرون کوین تاسو ته ترانسفر کو 50 کسانو ته چې 50 کسانو کې هر چا ته په قران اندازې کې ورسی نه نو هغه ته به دغه شي دغه شان ته به د تاسو ته ورسی کپرس کا تاسو ته یو کوین نه ملاویږي او هغه تاسو ورخه جوړ غوړی تاسو به یې هغه کوین خو به کیرا نه غي نو دغه طریقه بیا ده چې په دې بده ته خو بیا زه ورسته یو ویډیو جوړ کوم خو په دې دغه کې یو نشان د کوین مارکیټ کیپ نومې ده دا چې تاسو کولاو کې پرس کا بدیږي کې یو کوین چې دا غینو می د کوس ای بی سی د کزو اساسي یو کوین کوم دا بی بی شارک نومې ده دا کوین دی زوم چې دا الټا راشي نو د دې ک خیال وکي دا کم چې دا بایننس سمارټ چین بی 20 او طریقل نه دا کوډ به زه کاپی کما او بیرته بلاړ شم خپل دغه ټرست والټ ته ٹرسٹ والٹ چې لاړ شم بدیزی کې باور کوم بیبی شارک چې ځلې کوم نو دا ناراضي دلته کې دا ماته وایي چې بیبی شارک چې کوم دی نو دلته کې نشته خو دلته کې شته به کې راغې خو که پرس کا نه راتلو پکې نو ایټ کوین به ووهئ بدیزی کې به سرچ کوئ بایننس سمارٹ چین او بدیزی کې به هغه کم کانٹریکٹ ایڈریس چې مونږ کاپی کړو هغه به ورکړئ نو ډایرکٹ به تاسو ته دلته کې راشي بیبی شارک او ډن به ووهئ نو دا به ستاسو دلته کې به دغه کې سیو شي بدیزی کې به دا تاسو ته سیو شي لکه دا یو ډیر اسانه او دغه شی دی لکه بیبی شارک سیو شو زموږ سره نو هغه به دلته کې راشي زموږ سره نو امید ده چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي لکه شارټ شارټ ویډیو کوم چې تاسو پرې پوه شئ او بیا یې که څوک پرې نه پیدا نو یو دوه درې پنځه پیرې بیا دوباره واورئ او ځان به پرې پوه کړئ خو په دې کې اکاونټ جوړول زموږ دپاره ډیر زیات ضروری دی او دا اهم پوینټ ګورئ همدا دی چې په دې کې زموږ اکاونټ په دغه کې په ٹرسٹ والیٹ کې زموږ اکاؤنٹ دا ډیر ضروری دی ٹھیک ده خو دا نور والیٹ موږ په دې وجه وسه دغه کوو نور والیٹ کې په دې وجه جوړو دا کوین 98 او یو سیپال والیٹ چې دا چې کم چین سپورٹ کوي لکه په دې کې تاسو ته بیا ورسته پته لګي دا لک چین سپورٹ کوي واغه نور چې کم دی نو یو پنځه چین نور دی دا کم ځای کې چې بلاک چین باندې موږ ٹرانزیکشن کوو نو هغه سپورٹ کولای شي نو ان شاء الله چې دا ویډیو بستا سو خو خشمي ک بیا هم نه پوهی دی نو زمانہ په ویډیو په کمنټس کې تاسو کوی او د خپل مرګرو سره چې کم دی نو دا یوټیوب چینل شیر کړئ چې څومره دا مخ کې لاړو او څومره زر لاړو نو دومره بیا زه تاسو لږ کم دی نو ورسته د ارننګ چې کم دغه دی دا ټریکس دی او کومې طریقې دي او کوم د انویسټمنت طریقې دي نو زه به تاسو ته هغه به کې هم دومره زر تر زر ان شاء الله تاسو په خدمت کې به راوړم او ستاسو به انشاء الله بیا خوښ شي صحیح ده نو دا زما دا ویډیو په موبایل کې وکړه نو کېدای شي چې تاسو له په یوټیوب کې مزه نه درکئ خو کار څنګه ګورئ بیا هلته صحیح ده ودا مې په موبایل کې وکړه نو زه د تاسو په دې پسې بل ویډیو هم کوم بیا بل هم کوم د ټولو تاسو ته شیر کوم او انشاء الله چې د دې ویډیو نو به تاسو ته ښه پیدا کیږي بیا ٹھیک ده اوکے دا الله پامان.